السلام علیکم. زم زروجه فریدي. امید لرم چې تاسو به روغ جوړ یې. زما ګرانو مینوالو او پښتنو وروڼو، نن ستاسو سره دا ویډیو په پښتو کې شیر کوو. د دې نه مخکې ما د ګرین سکرین سبسکرایب بټن مباره کې په اردو کې هم دا ویډیو جوړه کړې ده. دوستانو، په دې ویډیو کې به موږ تاسو ته ښیو چې ګرین سکرین سبسکرایب بټن په سکرین باندې څنګه فټ کیږي او دغه طریقه به موږ تاسو سره په دې ویډیو کې مکمل بیانوو. که تاسو ګرین سکرین سبسکرایب بټن ډاونلوډ کول غواړئ نو لاندې ډسکرپشن کې موږ لینک ورکړی دی او د دې نه علاوه تاسو ګرین سکرین سبسکرایب بټن د یوټیوب نه هم ډاونلوډ کولی شئ. دوستانو، د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که تاسو زموږ چینل نوي سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل یعنې د غنټې په نشان کلیک وکړئ چې تاسو زموږ راتلونکي ویډیوګانو په وخت خبرېږئ. نو راځئ دوستانو د کاین ماسټر طرف ته. دوستانو، موږ کاین ماسټر کې موجود یو. کاین ماسټر کې پلس باندې به کلیک وکړئ، 16:9 به منتخب کړئ. د دې نه بعد به تاسو میډیا ته لاړ شئ. میډیا کې به یو کلیپ راوالئ. دوستانو، کله چې تاسو کلیپ راوالئ د دې نه بعد به تاسو لیر ته لاړ شئ. لیر کې میډیا باندې کلیک وکړئ او دلته نه سبسکرایب بټن منتخب کړئ. دوستانو، سبسکرایب بټن تاسو په سکرین باندې په هر ځای کې فټ کولی شئ. د دې نه بعد به تاسو کروما کی ته لاړ شئ. کروما کی انیبل کړئ. دوستانو، تاسو ګورئ چې سبسکرایب بټن په سکرین باندې څنګه په نظر راځي. डिजिटल पाकिस्तान प्रोजेक्ट, इसके ऊपर पूरा जोर लगाएंगे. इसकी कोई लोगों को बताने की जरूरत नहीं है. इन्होंने डिटेल्स में बता दिया कि एक तो अनलीश करेगा हमारी दोस्तों यो ځل بیا دا کلیپ وګورئ. डिजिटल पाकिस्तान प्रोजेक्ट, इसके ऊपर पूरा जोर लगाएंगे. इसकी कोई लोगों को बताने की जरूरत. دوستانو، دا یو اسانه طریقه چې سبسکرایب بټن په سکرین باندې څنګه فټ کیږي. امید لرم چې تاسو به دا ویډیو خوښ شوي وي. انشاءالله بله ویډیو کې به بیا ملاقات کیږي. د خدای په امان.